حاجة. ايه يا كا؟ نو تدل تتكى بدان دي تادر راسودي وي يلاكا ناسكي هلو ويساكي كورا ساريشي رازي لكتو هي مو هي واشي اس كما بل سكولي نو ولي ولي ستا ويدا زمون كلي دي دلتا نشيم وشيمة كو دا وارا خرابي پاس دي زنة دا شبا چا تا وے چی پاسا تا تا ویم کنا دا غزار دے چالا ورکو تالا می درکو خما ویل ک مال دے راکو یخ دا پاکا تزی کنا دا کلی داخل دا بس راو وڑم دی کلی داخل کو پکی سکار دے جگڑ خو زما استا دا کنا تس بی کو سڑی توب نہ پوی گیا وا پر ماشی مکو وے زمن خپل یونین دے زما کدا چا دا پلار نہ دا ديرانونا زنده آباد مازگا دی خراد دا ملک دا چا دا پلار نده دیووی دا ملک آزاد ده دا پودریانو دا پار خوبی خیتنگ ده اولا نشتری رانا گر ورکا دیتا هر کشی غر که سوپی وی دلتا جوری جما خیلی لختی دی یا جما پا خیال کانی پروت دی که چه دی دیر لگا دما با پا دی کانی اکم نو بیا با داکتر تا جم دا دی نجر پا بارا که جو خوبی خی پا تا پتون خدایا لگا دما با پا دی کانی اکم یا اللہ ندی خلکو دا کس ترالا دیر نا خو یو من دولت راکی چې لږ غرور راکی راشي یا الله ډایرکت زما سوال قبول کو ما من دولت غوښتو او تا یو نیم من مال راکو یا الله ستا ډیر شکر دی اخیری وخت خو گتم خبری شروع کری خدا گتا خو گرم گرمم دا و پچتا پچتم دا که تا پنسان نیم ناس باشا ما باشا باشا ما ویلی که دولت دی دا خود تا بوتلی مرز ما دا پاس ناس دی دولت می نوم دی کن بوتل دا ما وی که تا گتای نو تا دلتا تا که پدان دا چادر را شده وی نو دا کرسی نتا زخ کارا شو بانک بی وی در بانده دا خودو هم نو خلق بوی چی پودری وادو چکل نخو پودری دا تا دک زخ کاری نو بوتل پا جاند چادر اتولو جاند پت کرو خزا خزا با زورا کیگا ماپ میکی سم اپ کولو والا پودری نیم خوب زا زورا کیگا گیر بدوا شبا زبا زم نتی ته دې پریدم جما یو خبره و څه چا تا وایم جما لګ نظر کمزور دې کنا نو ته لګ پو جرا کاګا ها دوری جو بوې نه دې ولې نه دې دا دغل ته واده دې واده ها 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 نو کم جه کې دې زه به بوزم کنا
یاره دا خو ډیر ښه کار وکړې دواړه به ورچو ه بس راځه چې زه دې بوزم خو زه خو وږیم که نه ته خو به مورې یار ته به م وخورې او زه به م وخورم وای یا چی جو راځه چې زه وګورم که نه کراکول مې راوالم د خیر څه شوې دا مې لاس راکړم ته موږ ړوند نه یم خو زه غواړم چې موږ د شي راځه د شي راځه سم ما که ژوند یې نو تم چې تم نه مړه راځه زه غواړم چې موږ درېږې چرته روان یو دا دا مو پکې درېم پلان چرته روان یو دا هم چې وې دې که چې دي دا دا غم دې کوه ده دې واده دې کنه خو دې دې پیخو بچو ته وې غم دې واده دې واده واده دې کنه نو بچو کنه راځي بیا به درته نه خلاصي نو تاسو ته مینې شاري کار کوم نه څه شي کارډ کارډ واده کارډ کارډ نه چر ته وې که دې کوم یو ته وې نو کارډ نه چر ته څه نه ختي کارډ نه نه هدي کارډ نه یادې مړه ها وې د دې واده کارډ نه ته یادې د دې اوس کارډ نه ای او کنه ها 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 دا واده کارډ نه چر تا وې که دې کم یو وی داوی دا واده کارډ را چروو خو د غلو ملک دی د شپې را نه چا پټ کړو څه شی دا واده کارډ خدار ته وایا چې کارډ خو تا نه ورک شو دا واده والا څه نوم دی دا واده واده هغه وی که یو من دا واده واده څه نوم اجمالو اجمالو هسی اجمالو اجمال نه تی سره نو دا تی شری پکې دی کله او پکات کې کنه مړه ته راځه ډونډه دی سره مو ما لا پکا یار کې نه یو مو نه هاسي ته پرې دا ما راځه ما کې نه ته وړي ګټ دې سره څنګه نه یا دې سره راځه ورځي برانه ختم شي یا په دې دا و چې ګورونی ما دا په پدې کې باندې نیږي په دې دا و چې نه دې بوزم او راځه کنه مړه مړه په دې چې دې په کې جوړ تا کنه مړه راځه شابه هم پوری دا کې ته دا ماچ پیګمی کار کوي چې دې بنګلې نه را پاسو نه مو یا ما نه په خپل د کار نه یو مونته ما نظر لګی جام تشوی ها کینا کنه چې فورا وره کینا د ساجن بوی را ورته یې مې را واسته کنه یا په می ما ته تو یا زنا نه نه سره په ما دې یا څه کې کنه رنگین جامعی وین چی را دا چی دی؟ دا مونگ تاوی خرا آه دا دا دکا مونگ تا تو سوا سوکی تا ها؟ سوکی وزی تو مونگ نپی جانی سوکی انسانان یو کانا وادا سوال دادار تا چاکر وادا مونگ تا دی وادا جلمی والا پلار چی کمو آغا جامع یار دغه واده والا پلا په زیمه نه ماړه ما دې ډیر بدل مخ کې بس مړه وی با ما مخ کې پیجندې کې دې چې ته مې وڅ نه پیجنې دا بد مړه کړې ګره څه چې بچړې ماړه دغه واده والا پلا سوال جواب شوی نه دی و څه جواب شوی نه دی ولې نه شي خو ماړه ته وایې کنه منما یو څه دی ولې یا ها څوک تسته مړه دا وایا نو خپل دې تس کړو Ah! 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 Ah!
وخدمنا انا يا ولو لما ناس دي خورو ما